السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ زه سید توفیل شایم او دا چې کوم یوټیوب چینل تاسو ګوري آر ټی وائن تلم نیم هم چینج کو دا زما خپل چینل او ان شاء الله دا ټول سبسکرایب کوي دوباره زراغم ان شاء الله دې زل پوخ او دې باندې وتاو صفنی ویډیو غانی ولاګینګ اصلاحی ویډیو غانی ان شاء الله ملاویږي نو دا کاین ټول ځان سره سبسکرایب کوي او اوس بلا چینل نه بندیږي ان شاء الله بھرپور بدا خ جاری برواني او تاسو بخوندونه لې نیو نیو ویډیو غان نو کائنڈلی ما تاسو له دا خبر درکولو چې دا چینل انشاءالله دوباره سٹارټ شو ډېره مننه.